دی حدیث کی د علماء د قدر احترام خبره قدام دا چې ګوره د عالم په مخ کې با عامي سره عام کس فتور کول دا هغه لپاره جایز دی چې هغه فتور کوي. زمانو نن د علماء قدر پری بنیاد ختم کړي شو. هر سره مفتی دی، هر سره مجتهد دی، عالم دا هغه په سری څه حیثیت څوک دور کیولا بلکې هر یو سړی چې وره تبه شي د ټولې ډیګریانې پی ایچ ډي د کړي، ماستر د کړي، ماجستر د کړي، هر یو سړی په دې باب کې فتوا کړي تکړه دی. زه تعجب کوم د سلف تاریخ مطالعه کوي. سلف چې غیبا په اکثر مسلو کې لا ادري لا نقل امام مالک دا تاریخ تاسو مطالعه کوي. امام مالک دا یو سړی ته پوښتنه کوله پر کې راغلی دی، یو مسله ته پوښتنه ویلا ادري، بل مسله ته پوښتنه ویلا ادري، اکثر مسلو کې ویلا ادري زنه پوهیږم. اکثر ته وی دا څنګه عالم ته مشهور کسي اوره مسله کې چې لا ادري لا ادري هغه ته وی که استاد خیالي چې امام مالک با د خپل عزت په خاطر باندې او په دې باندې بده و شرمېږي چې څنګه په هره مسله کې جواب نشم ورکولی چې دا څنګه عالم دی پوهیږي. نو که دا خبره بهر ته لاړ شم او بهر کې په دې کوڅو کې وګرځه او خلکو ته وایي چې امام مالک په هېڅ باندې نه پوهېږي. امام مالک ته ډېر هېڅ نه دي یاد. زما د فتوی ډېر غټ شان و. امام احمد ابن حنبل رحمت الله تعالی علیه دا نه تپوس کړی شو. امام ذهبي سیر اعلام النبلاء کې ذکر کړي دا نه تپوس شو کله یو سړی مفتی کېدلی شي، مفتی به کله سړی جوړېدلی شي. غور وکړئ د امام احمد ابن حنبل رحمت الله تعالی علیه دا په خبره کې ویل کله سړی مفتی کېدلی شي. او یو کس ورته ویل چې آیا 1,00,000 حدیث چا یادي مفتی کېدلی شي؟ ویل نه. ویل 2 لکه چې یادي؟ ویل نه. ویل که 3 لکه یادي؟ ویل ارجو ان یکون مفتیا، امید شته کېدی شي به مفتی. 3 لاکھ حدیث چې چاته یاد وي امام مالک وایي امید کېدلی شي دی مفتی شي. نن به الف باتا نه ویلي کنه شیخ الحدیث شیخ القرآن بناسي دلته او کله عالم نه تپوس وکړي چې د ګوټ به یو سړی راودانګي د دې مسلې خو به زه جواب درکړم. ته وایې چې دا غټ شیخ الحدیث دی حالانکه خپل مانځه ترجمه به ورته نه معلومه. بیا خاص کر غټ غټ مسایلو کې چې تاسو وګورئ دا مسله به ورته نه یاد رابه شي یاره په دین اودس ماتېږي که نه ماتېږي. د دې مسلې به ښه تپوس کوي لیکن غټې غټې مسلې پای کې به دی ځان مفتي. خاص کر عوام چې تاسو وګورئ عوامو کې د علماو د قدر احترام دومره حده پورې لیدلی دی چې پای کې مفتیان سیوا شوي دي. مفتیان پای کې سیوا شوي دي. حیران به شئ ورته. خاص کر په باب د معاملاتو کې اغیار یو ظالم مفتی دی که تپوس یې وکړي چې یار دا کاروبار مولوي صاحب ویلی شیخ الحدیث شیخ القرآن ویلي چې دا حرام کار دی هغه څه وایي عالم مړه دا دې نه څه خبر دی هر چېرته کورکمان ټکوي ځان له دا مسلو نه څه خبر دی دا دنیا معاملات کې هر جومات په ګوټ کې په محراب کې چېرته راسي هغه دې مسلو نه څه خبر دی. زما ورونو صحابه کرام چې دغه عادت هم دا جوړ شوی و چې په اکثرو مسلو کې فتوا نه ورکول. ولې کم سړی چې فتوا ورکوي په یو مسله کې دا یاد درئ دا اصل کې ترجمان دی، دا ترجمانی کوي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم، دا ترجمانی کوي د الله رب العالمین. دا هغې خبره خلکو ته بیانوي. کله ترجمانی تا غلطه وکړه بوټ ټول ستا په سر باندې دی. لکه دا په یو حدیث کې راغلی نبي صلی الله علیه وسلم فرمایي چا نه چې د یو مسلې تپوس وکړی او د غلطه فتوا ورکړه نو ګناه یې د چا په سر ده؟ چا چې مفتي چا چې فتوا ورکړې کوم چې مفتي دی ګناه د هغه په سر باندې ده. عبدالله ابن عباس رضی الله عنه او فرمایل کم کس چې په هره مسله کې فتوا ورکوي فاعلم انه مجنون دا په دې پوه شي چې دا لیونی دی. عام عالم چې په هره مسله کې فتوا ورکوي دا لیونی دی. او پاتې شه نن په هر مجلس کې مو مفتیان ناست دي. زما ورونو طلباء کرامو علماء کرامو عوامو د علماو قدر او د احترام دا په موږ په تاسو باندې لازم دی. د عالم قدر دا اصل کې د دین قدر دی، دا د الله رب العالمین قدر دی. امام ترمذی حدیث نقل کړی به اسناد حسن. نبی صلی الله علیه وسلم فرمای ان من اجلال الله اکرام ذی الشیبة المسلم وحامل القرآن غیر الغال فيه ولا الجاف والمقسط ولا امام المقسط. د الله رب العالمین عزت، د رب العالمین قدر احترام
هغه دا دی چې سړی د سپین ږیري قدر کوي او د حامل القرآن کم کس چې قرآن ځان سره اخیستلی کم کس چې عالم د قرآن دی او د سنت دی د ده عزت د ده احترام کول دا د رب العالمین احترام دی. زما وروڼو د الله احترام به کوو که نه به کوو؟ کوو به انشاءالله تعالی. نو د هغه احترام چې کوو د هغې دپاره علامه داره چې د خپل عالم د خپل شیخ د قدر به کوو. دی په مخ کې وړاندېوالی کېدل د هغې نه مخکې کېدل چې په فتوه کې موږ د هغې نه وړاندې کیو دا د هغې بېادبي ده دا د هغې بېقدري ده. الله رب العالمین دې زموږ په زړونو کې د علماو قدر کښېنوي. الله رب العالمین دې موږ صحیح مؤمنان او صحیح متقیان جوړ کړي. اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.